سلامونه دوست، انا غوښتل مې یو موضوع تاسو شریک کړم. هغه دا چې یو څو ورځې مخکې ما له نجیبې فیصل یوه خپرونه درلوده چې هغې ما نه وپوښتل، البته په خپرونه کې نه، خپرونه نه بعد په خپل موبایل ما نه یو سوال وکړ چې دا ښځینه سندرغاړي خپلو منځو کې لږ څه جنجالونه لري او یو بل پسې خبرې کوي، تاسو نارینه ول نه لري؟ نو ما په ټوکو باندې، البته زما اراده دا نه وه چې ټولو ښځو ته خویندو میندو ته توهین وکړم، ما په ټوکو باندې ویل چې دا د ښځو په فطرت کې دی. نو منظور مې ټولې ښځې نه وي، منظور مې فقط یوازې هماغه کسانو چې له خپل ځان سره خپلو ځانو سره مشکلاتونه لري او یو بل پسې خبرې کوي، هغه زما منظور و. نو که چېرې زموږ په خویندو میندو باندې زما خبر بده لګېدلې، زه د زړه له تله ترې بخښنه غواړم. هغوی ته به معلوم وي چې زه د ښځو او د ښځو مقام لپاره له حد نه زیات احترام لرم او د ښځو د حق لپاره ما سندرې هم ویلي. نو یو ځل بیا له ټولو ښځو نه، خویندو میندو نه بخښنه غواړم. زما منظور خراب منظور نه و، صرف یو ټوکه مې وکړه چې خدای نخواسته په دوی